بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الكريم صادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ومباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. وبعد، بقصص الأنبياء ومبتة محترم ورنو بتيرش بجمع بتكي زمش قصة دي زي ترسي دليوه چه يوسف عليه السلام تر اوکلو پوری پا بندیخانه کی پاتسو او اوکالو رسته پاچا خوبو لیدی چه او چاقی غواوی دی او دنگری غواوی راغلی دغه چاقی غواوی وخوری او او زرغونه دغنمو وجی دی او او وچ وجی پراو گرزیدن هاگه زرغونه وجی هم وچ کرد. دغه خوب ترجمه د خپل درباریانو څخه وغوښته. هغو ویل دا ګډوډ خوبونه دي او موږ د دغه سې خیالي ګډ خوبو په ترجمه نه پوهیږو. اصلا هغه خلک په دې پند کې ناپوه وه، د خپلې ناپوهۍ اقرار یې نه سوای کولی. نو ویل دا بیکاره او پریشانه خیالات او خوبونه دي. دلته د ساقي یوسف علیه السلام ورپه یاد سو: وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. هغه سړی چې د هغه دوو بندیانو څخه خلاص شوی و او اوس د پاچا ساقي و، د هغه پس د ډېر مودې څخه اوس یوسف علیه السلام ورپه یاد سو او ویل: زه به مو د دغه خوب په معنا خبر کړم. نو تاسی ما و بندیخانه تا ولیجی چه زه حال تا دا بندی یوسف چخه پشتنه وکم. ساقی حال تا بندیخانه تا ورغلی او یوسف علیه السلام تی وویل: یوسفو ایوه صدیقو. ای یوسف، ای رشتا و اینکه صدیق هغه څوک دی چه پا طول خبرو کی صادق او رشتا و اینکی وی. او ساقی دا حال د دلی وو، هغه ته د ده علیه السلام صداقت ثابت وو. او اوس ورته وایي: افتنا فی سبع بقرات سمان یأکلهن سبع عجاف و سبع سنبلات خضر و اخر یابسات لعلی ارجع الی الناس لعلهم یعلمون. مشت حکم راکه د دې خوب تعبیر او معنا راکه، فتوا راکه په اوو چاغو غواوو کې چې دغه چاغې غواوې د اوو ډنګرو غواوو په واسطه وخوړل سي. اوو ډنګرې غواوې راسي ویخوري او په اوو زرغونو وژو کې، او اوو نور وچ وژي چې پر دغه زرغونو وژو راګرځېدلي دي. ښایي چې زه سره د تعبیره بیرته و خلقو ته ولاړ سم چې پاچا او درباریان دي، د پاره د دې چې دوی د خوب په تعبیر او ستا په قدر پوه سي. یوسف علیه السلام د خوب تعبیر او معنا ورته وویل: قال تزرعون سبع سنین دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله الا قليلا مما تأكلون. یوسف علیه السلام د خوب په معنا ورکولو کې نه ځنډ وکړي او نه کم شرط پر کښېښاوه، او نه هغه سړي ته وویل چې دا اووه کاله چیرې وې او اوس راغلې. او بیا هغه سړي یوازې د خوب معنا غوښته، خو یوسف علیه السلام درې شیان ورکړه: تعبیر، تدبیر او تبشیر. تعبیر خدا و چې اووه چاغې غواوې او اووه زرغونه وژې، اووه آباد کلونه دي چې نباتات او حیوانات به ډېره وده کوي، او تر هغه وروسته بیا اووه وچ کلونه راځي چې په هغه کې به پخوانۍ ټوله ذخیرې خوړل کېږي. چې دغه اووه وچ کلونه هغه اووه ډنګرې غواوې او اووه وچ وژې دي چې چاغې غواوې او زرغونه وژې بخوري.
دا خود خوب تعبیر و دا هغه پڅنګ کې تدبیر هم ورسره وروښوي. هغه دا چې په دغه اولو اوو کلو کې چې ډیر حالات چې ډیر حاصلات په لاس درځي د هغو به ډیر ښه او صحیح حفاظت کوي، اسراف او بې پروایي به نه کوي. څونه چې په دغه کال د خوړلو او تخم دپاره په کاریږي هغه جلا کړي، په احتیاط یې خوري، او هغه نوره غله دغسې په خپلو وژو کې وساتي چې چنجان او شپږوی یې ونه خوري. باید د اوو کلو د حاصلاتو څخه څوارلس کاله کار واخلي. که دا کار ونه کوي نو کاختي او مشکلات به در باندې راسي. تر دغه تعبیر او تدبیر وروسته یو زیری هم ورکړي. هغه دا چې ویل پس له دغه اوو کلو کاختۍ څخه چې کم کال راتلونکی دی هغه به د خیر او برکت کال وي. بارانونه به اوري، کښتونه به آباد وي، حاصلات به ډیر وي، حیوانات به چاغ وي، غولانځې به د شیدو ډکې وي، د انګورو، خرما او نور میوو څخه به خلق اوبه باسي. ساقي ولاړې، پاچا یې په دغه ترجمه خبر کړ. پاچا ډیر زیات خوشحاله سو. اول په خوب خوشحاله سو، دوهم د هغه په ترجمه خوشحاله سو، تر دغو دواړو ډیر په دغه مشوره او لارښوونه خوشحاله سو چې ویل تاسې به داسې او داسې تصرف او عمل کوي. او پاچا پوه سو چې دغه بندي یو عادي انسان نه دی. وقال الملك توني به، پاچا وویل دغه سړی یوسف علیه السلام ما ته راولي. د پاچا رالیږل سوی سړی بندیخانې ته راغلی او یوسف علیه السلام ته ویل درځه ته خلاص یې او پاچا دې غواړي. یوسف علیه السلام دا نه کړه قبوله چې د بندیخانې څخه ووځي. فلما جاءه الرسول قال ارجع الى ربك فاساله ما بال النسوة اللاتي قطعن ايديهن ان ربي بكيدهن عليم. د پاچا خو پخواله د ساقي د خبرو په واسطه و یوسف علیه السلام ته عقیده پیدا سوی وه. اوس چې د خوب ترجمه او ښه تدبیر یې واورېدی نو د یوسف علیه السلام د علم، عقل، ښه اخلاق اثر یې نور هم په زړه کې زیات و. ویل دا سړی ژر تر ژره ماته راولی. قاصد بندیخانې ته ورغلی و یوسف علیه السلام ته ویل راځه د بند خلاص یې او پاچا دې غواړي. د یوسف علیه السلام په نظر کې دینی او اخلاقي براءت د دنیا تر عزت لوړ و. ویل یا، او قاصد ته وویل ته خپل بادار ته ورسه او پوښتنه ځینې وکړه چې آیا تاسې ته د هغه ښځو د کیسې حقیقت معلوم سوی دی چې د میلمستیا په وخت کې خپل لاسونه پرې کړي وه؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي که زه دونه موده په بندیخانه کې پاته سوی وای لکه یوسف علیه السلام چې پاته و د دغه بلونکې اجابت به مې کړی وای، یعنی فورا به ورسره تلای. سبحان الله، یو سړی اوه کاله په بندیخانه کې بندي وي او نفر ورته راسي وای راځه راووزه خلاص، او دی وای یا. مگر یوسف علیه السلام دا نه غوښته چې بې له براءته ووځي، د ده پاکي باید ثابته سي. نو خود پاچا یې متوجه کړي چې د هغه مشهورې قصې تحقیق وکړي، شاید اوس هغه ښځې حقیقت ووایي چې ګناه د چا وه. پاچا معلومات شروع کړي، هغه ښځې یې سر راټولې کړې. قال ما خطبكن اذ راوتن يوسف عن نفسه. پاچا وهغه ښځو ته وویل ستاسې څه حال و کم وخت چې تاسې د یوسف د نفس طلب د ده څخه وکړي، ده و تاسې ته میلان وکړي که یا؟ قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء. ټولو ښځو وویل الله جل جلاله لره پاکي ده، موږ ته هېڅ بدي پر یوسف علیه السلام نه ده را معلومه سوې، هېڅ بدي مو نه ده پر لیدلې. قالت امرأة العزيز الآن حسحس الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. ده عزيز شذي زليخا ول